الرحمن الرحیم د ادریس اکیډمي د طرف نه دا زموږ 5 نمبر ټیټوریل دی. په دې ټیټوریل کې به نن موږ پولیګان کمانډ باندې بحث کوو. پولیګان کمانډ باندې به نن موږ ډسکشن کوو چې پولیګان کمانډ شارټ کی څه ده او کار پې څنګه کیږي. د هغې لپاره به موږ په کیبورډ کې POL پریس کوو. پولیګان POL به وو سپیس په پسې کلیک کوو. ماته څه وایي پولیګان انټر نمبر آف سایډ. څو سایډ والا پولیګان پکار دی. فار ایگزامپل ماته 8 سایډ والا پولیګان پکار دی. زه به ماته وایي سپیسیفای د سنټر آف پولیګان سنټر کلیک کوم. ما سنټر کلیک کو. بیا زموږ سره راځي ان سرکمسکرایبډ ان سرکل سرکمسکرایبډ اباوټ سرکل. موږ به ان سرکمسکرایب ان سرکل کلیک کوو. ان سرکمسکرایب ان سرکل دا اوس ماته څه وایي سپیسیفای د ریډیس آف سرکل. د ریډیس آف سرکل دی چې زه ورکم فار ایگزامپل دله ما ورکو 3 فیټ. 3 فیټ مې ولا ورکو. ډي آی چې زه راولم ډي آی ډسټنس د دې به زه اپوزټ ډایرکشن چک کوم. د یو کارنر نه بل کارنر به زموږ سره ډایمیټر صحیح 6 فیټ وي. د دیز نه به اوس دا یو زموږ سره 6 فیټ وي او د دیز نه به زموږ سره دا یو 6 فیټ وي. اوس زه رالم POL سپیس پولیګان انټر نمبر اف سایډ هم اقه 8 دی سپیس به پریس کو. سنټر به زه دلته یو بل پریس کم. اوس به زه سرکمسکرایب کلیک کم یا به سی سپیس وام. ما سرکمسکرایب کلیک کو یا مې سی سپیس وو. زه دلته رالم اوس وله زه ریډیوس کوم همدغه 3 فیټ. اوس زیډ سپیس ای سپیس د زوم ایکسټینډ شارټ کی ده. ډي آی زه رالم دا پوینټ اور دا پوینټ سټریټ چې کوم یو بل دی دا به اوس 6 فیټ وي. دا یو اور دا یو دا یو اور دا یو دغه شان. اوس زه راځم سرکل رالم سی سپیس یا لاین رالم کوم لاین چې مونږ کړی د دې د سنټر نه دې له مونږ 3 فیټ ورکړو. د دې د سنټر نه هم میډ پوینټ نه هم دلته یو لاین وام. اوس د دې سنټر نه هم زه سرکل تراوم. سی سپیس مې فریس کو. سی سپیس دې له مې ورکو ریډیس 3 فیټ. دې له مې ورکو ریډیس څومره 3 فیټ. نو په ان سرکمسکرایب ان سرکل چې کم دی په دې کې د پولیګان دننه راغی او اباو سرکمسکرایب چې کوم پای کې پولیګان بار ته راغی. په دې کې زموږ سره دا ډیفرنس و. دا ما اریز کو. بیا مې راوغس POL سپیس انټر نمبر اف سایډ هم اقه 8 دی. سپیس مې پسې کلیک کو او ای سپیس کو زه کلیک کوم او یا کو په دې ایج باندې کلیک کوم. یو شیز دی ما ایج باندې کلیک وکړو. پیک پوینټ مې کلیک کو. اوس ولې زه ورکوم سپیسیفای د سیکنډ پوینټ اف ایج. فار ایگزامپل ماته یو سایډ 2 فیټ پکار دی. 2 فیټ سپیس مې وو. ډي آی مې کلیک کو. دا پوینټ اور دا پوینټ 2 فیټ دا پوینټ اور دا پوینټ دا پوینټ اور دا پوینټ یعنی هر یو سایډ به زموږ سره 2 فیټي. د ادریس اکیډمي د طرف نه دا زموږ سره 5 نمبر ټیټوریل په دې کې موږ د پولیګان کمانډ باندې بحث وکړو. نیکسټ به موږ په ریکټینګل کمانډ باندې بحث کوو را روان ټیټوریل کې.